سمله دلته زمو لا چارایو ولا پاکستان لري یا میچ دی وخت شروع دی او شرجیل خان چارایو ولا انا کته سم چکرنه و تنگل مکو کنه او دی وخت کی بالر روان دی بیا چینو منگو بال وخو او خطا شو بال خطرناک بالی ویشتو او با بیٹسمین نہ چینو بال خطا شو الک بال نہ خطرناک کلی دی وخت کی بیٹسمین چین دا صحیح بال نشی والے دا تیزم کسته وای چی یان تکلا او پیلی پیو کو دی وخت کی پیلی چدا اوٹ نہ دے نو اس انڈیا والا چیل ریوی وخلی دتئی دتئی تب سم چکا وخی او دی وخت کی بیا چینو ولتا جدا یہ تماشا نہ توئی او هو بالر ډیر خطرناک دی بیٹسمین چینو او پچھ نه پوی چې بال کم خو هوا ما دی وخت کې رضوان د نه زمنګ لګ تم ده کدا چې تبال وخی ډیر بیکار بیٹسمینان دی پاکستان بیٹسمینان دی وخت ډیر بیکار دی او بال چې نو واری نشي چکا زبردست شاٹ او رضوان په دی وخت کې چکا والا گاوا او ریان چې دغه تماشې ته ناشته د ډېر چکو والا سړی دی او بیا یې چکا والا گاوا یو بل چکا ریان خو ډېر چکی وي کنه ریانه او دې سره چې نو وس منګ بیٹسمین وی چی خطا شو بال ریا ندی وقت بال خطا شو اپیلی وکو خون پار وی چی اوٹ ندی وس با انڈیا والا وس ریوی وستو بارا که سوچ کئی په دې وخت کې هغوی وي چې یاره موږ ریویو نه لو بالی وو او بال چوت شوی دی او دې وخت کې یو رنز واغستو بیټسمینانو او ډېر خطرناک فیلډینګ چې دا وکړو او موږ چې نو بیټسمین تیار دی او بل بالی وو خطرناک بوړې کو او دی وخت کې بیټسمین اوټ شو تاسو وګورئ بیټسمین دی وخت کې بول شو خطرناک بالی ویشتو بیټسمین یې بول کو بیټسمین اوټ شو اوس بل بابر اعظم منګر وباسو بابر اعظم ډېر خطرناک بیټسمین دی او دا چینو ارے کدا کول دی پیا د خډیر خطرناک بالینګ ولی زمنګ بیټسمینان ټول چینو لغه کړی دی ا چکا چکا خبر اعظم چک خسته شاټ و خو او دی وخت کی چکا والا بابر اعظم زبردست بیټسمین دی او دا مرخکاری ته کنه سدا او دی وخت کی بل شاٹ ہوا او خو خطرناک بال او مس شو بیٹسمین یې قابو کړو زمنګ نه منګ وتا بیا چکی پوزیشن کی او بیا مو او بال چکشو دوار بیا چکشو ریان تا خو سم دی چکی ولې ریان کنه دوار دا میچ چې مکمل چې میچ پوره شي بیا به منګ دا واړو دا ته خزا ټیک شو کنه اوس دا ته دې وخت کې به منګ بال وخو او لکه ریانا یاره ته ډېر تکړه یې ریانا خبرې تا په نه ته چکی وې کنه تا چې ما بال او بیټ راوړو کنه تا په دې چکی والی کنه تا
چې بیا چکه وال ماره اے بابا بابا دی مار بار بیت سو زولیو سو زولیو ها تاسو دی ورکه وس میچ ته نه ګورئ میچ ته وګورئ ګوره دی وخت چکه وو ښا و چکا وی والا خطرناک بال او چکا ختم شو ریان وجه زم اکلا ریان وس اکلا روان دی مونږ به میچ ګورو او بالی وو او من راز لزو او شو زا ریان او شو ریان او شو دی وخت ریان او شو ریان بالی وو د چکی په پوزیشن کې او خو ریان چې نو او شو او دا واړو